ها شو شو جدا دوا سلام بجوكا لايف ده لايف دوا سلام بجوكا على أشياء دوا سلام بجوكا روشا دوا سلام بجوكا وكا بيجاتا سكوا خير لايف كي بيجاتا خير دوا كا سك بس بكيا كتير أقول لورو تي واجن لورو أمور ترى فاطولو ملجورو دا كير دي دوا سلام وعليكم السلام ميت سلطان كي تولو روجي بوشي ديريجي السلام आप भी से लेकर खाली चले बाजार में बोलूंगी गोड़ी दे दो लाइव लिखा हुई दो दो दे बदाम आ चल वीडियो से दिल दे दिल दे चल दे रखा है हेलो खबर भी कहो अस्सलाम वालेकुम زه مقام یا کوټلی کلان بازار کی او ورسره میکې لایب ملګوی دا مسافر وی خاصې لسمه رجاله بازار ګارندې باندې شه موسم دې بارون شروع دې اوس مسافر بي ګوري دا غري کوټلی کلان ځوانان ایش آیه باران شروع شو باران کوٹلی کلان جمال دو سلو بکیو که کنن السلام علیکم روژه مون برق شو ترویو مدین آسان کن مون برق شو گر روژه نه نه خیرتا باران خیرتا خول موسم ده باران شروع شو داغان مدیر رو که بوشو علا وقت باران شروع کرو خدا خیر رحمت باران ماری آمین آمین دونی موندن رو تو سر جمعت نه نیم مو بلا ده طبق نگی تو چی دویلو بوری تو دمی تو ده دوا فلام کتلی کنان ایدمن خبری او که ایا باران شروع یه بوشی رو باشه غستا میسم ده باران شروع یه خالق سی و سی بوشی توری بوری رو باشه باران شروع شو بوشی بس میسم ده بس مو غستا میسم ده کرد سالان کی بیر زبردست باران ده بوشی باز دم اردن دیگه نور اینوایت کنم آه بولا در خال بسه اینوایت که او کوشی نیسی اپری دیگه شهزاد خان روژی خراب کرده کسه گیاره کسونی بود خبر بگو سب کی باران شروع ہے کام شروع ہے مجھے کس کا غلط غلط سوچ کر رہے ہیں مجھے پسولی نے کو دوگوں نے غش دیا اللہ او پورا فدے سے فدے پر اسے کہنے ہیں جاؤ تے تکاروں میں جمعہ جاؤ اس کو اللہ نہیں جو تک نہیں السلام علیکم محترم ناصر قسم کی کا اول سلام وعلیکم السلام میں نے محمد جلال اور خیر کا فکر کی تھا سب بھروں شروع ہو دی گھر میں اگر لے مجھے مشن نے دریو لو لو دے دے دو سلام پہ کیوں کہ دو سلام دوست اور دشمن صحیح دونی کارو نہ ہوا اس کی میں چلا ہے پکی بولے گئی بارون
Kız bile bazon garnişiyle bu bazon garnişi. Bu zatları bile bir gün sakın. Doğru. Vay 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 vay. Ağabey. Tino. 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 اه اما دلیل هلی که روز کور نروز شا با پکور که ناستش نرو دی او خطر کرد سلام و علیکم و سلام بابو جی او اللہ خیر برو رو که امین درخ بازار ناصر جانی او گیلمان گیلمان و سلامون رو رسنگ جمال تمی سلام کوا گیلمان و سلام که بسنگ پات دینا لگی خواه اللہ دی رحمت برو رو که امین اللہ دی رحمت برو رو که امین اللہ دی انتقل تمارون مستقل اینه نسلیم بس اسی گلمونے جراوت گتا سلام اللهم صل على شریار حرمین گتا دو کما چی دلتا وشی شریار رو بخدا دے دخل دا کے بارو نوتی آمین آمین او تلاور تلاور نو بس لاور خدا غیر شیر دے شی برونو مرونو وی کم تیری او ما دا غزی دی مز دور مشن دے کلی جی خدا بک رحمت بارو نو دو دو چالی گوی نو ای کی اسی بڑے بغان دے ہو سبیا ٹیم دی طرف تا پتو دی کی نو وای وای تاکن سمی یہ وای گزرا جو ہم نے گزرا خبر ہے یہ جو سر ابھی جو زاد گل میں ماں بھی دعوے میں ہوا زبردست خستہ موسم نے بالکل ماں نور ماں بھی کہ نوستے دعوے سلام بھی کیوں کہ ماں I'm going to go to the house. موجه جانا رحمت وریجی و موجه خوشحالی و اما توری کلیلا و تا دو سلام پشوری ما تیری جا بکی من خبری بکیو که خبری من تا پریدا خبری من گوله گرم شوه ده نوره راسی پستا موسم ده پوشی انجای کبی با مصرو رشته مصرو میگانه بانجو بانجو خبری بکیو که لایف باندیم سمیده لایف خالگی گوری بسکتول و مدوار سلام و قیامان و دوستان و مسافر همیه دی برام با جید نیزی با جید نیزی جد بیتی قابل نیو خو بس اللہ خو قبول و رخیم ده آه بلکل بس وعلیکم السلام ہاں ہاں ضرور باران شروع دے کلی دے بستا مسلم دے अलग गुलाबों से ना निशान सही करे दे हाँ ये भी मगर यहाँ नहीं है सजे मगी
بچا ملنګ میټ شو ایلر حسین او بالکل ایلر ایلر پکې هالو صادق احمد واچ نام صادق کی ګوري السلام علیکم سلام صادق څنګه صحیح باران شروع دې دا وګوره ستام سن دې کلیږي تم سوپر بی ګوري نو ګورا سپیم بگیم لاس دے در غدی کارو دیگو ماشاءاللہ ماشاء سگی آگا دے یار جیتا رولو یار جیتا یار جیتا چلو نال آگا دے لائف تے لائف تے لائف سلامونا بکیو کا بس تو سلامونا دیخوا سو کچھ بورے آر جے کا چالون آر جے تیر دا مخ پٹکو پیستا شوئے دگر احسان افضل احسان افضل کیر دا رستے دے دے اچھا تا کئی اسن خالے کی گوری دا پاپا لائے ویڈیو دا مو کنا احسان غاپور احسان افضل نور کیر سا کا بس دو دے نور شاہ دعو سلام کو پکیو کا خادم دے دورون دے مسافر دا دعو سلامو کا طول تو سلام کوا سادی کے جی طول دمی دعو سلام کوا نظر این مسم خیل دیاخ کو منا پاکی بڑا کا اس لری کا اسی آو لاغی جی پاکی دا خو ضرورات نشتا در اے عثمان در عثمان ورخ چاڑی کے چلانے دو اسی خو شرمی جی نو دو بیر شرمی جی نو احسان نکیر تا پاکی لگا ورے دے دم را گرمی با Go to a sun shop. Now we're at a pool shop that we're all shooting. Donnie is San Abzal, general store and special key guard. 220 rupees, you're welcome. هاي زالنا دا شیشو کوچی کا کا ساڑا مڑ کرے اغا اس سوک کی جو گو ٹو اسن شو بدا سوک کی ہے لرس کلتا بو دلتا تے دا سارا موگا شی بو دوشیا اور شیر دا دو نائل تاب دا شیر داری کرو ہوا تو پدری بچی شنائی رکھی جولی دا پدری بچی نل را سخت پوسا دا ایتین کی بوش غلط چی بوئی اگورا پٹوان مایا سایرا پٹوان لائف دے التاب پکی دے التاب چی مجمعات نلوڑ چی شیر بوشنی تا بھی دانا خود بخیر دا خود موبایلون کے پروت پروت تا وش ویل مات دا دی مو یورستو سو وادی دیو آئی چی انور ته تران ته ګرو نو ګوتی راوسته او ساده کې ټول ساده ته ونه شي شه به سره کې دا سره مګو گا دا سره نو خو اتلیو چکر دې ګورن نور باندې وښه کې نه نور نه ان شاء الله سيو الها غاي ان روسين ان تو سوز ميل سوما ان تافدا عليكم السلام لوڑو بس هغه ته لوڑو شي آیا دکان کی کینما خیلر نو ژوند خو موږ ورمسم ده په دې په رحمت بارونو کو یز دې څه ځای ته اوس ځای ته ځای ته کې شوکو ځای ورو څه ته مو سووي یې څنګه دغه نور ځای ورو ته اوس ځای ته خبره ترې وکړو
هذا بدي اسوي يعني دي بدنا نسوي بس هي الكوفي ها دي بدنا اللون اللي فيش اخري بو بيبر يسوي يعني سويني دکتر سے واسہ اپور روش میں مسجد اب کی چوک کا پڑھنے لگی مت اسی روڈ سے دی کون چوک کا نو چوک پڑھنے لگی مت خیو بھی بس روڈ سے دو چوک کا دکان دے ویر شو جی چوک بھی کنا مزہ جی ویش من ہوں بس بچی اگر من پورا چی داره فروت شاپ فروتی که که هنده باشیم فروت باش کنم که پسیز تلی که لرا تل نور جانم والا نور جان ملنگم نیسر بیه که بالو خبری که ای کنم نور جان دیر خمزه کمالم آقا شو همیانشو همیو چاپ میکنه تا آقا ایش یقیو بیشی اصلا پور در جیسه ارمانی بیشی دکتر سی بین یه زنو چوا بی کنو فاروق ما سوڑی کسا ها مسافر تب کی دعو سلامو کنو ولی گاتونه مسافر ده انگلند جرمنی ها و اقاسه ده اپس ده پرتگال کنید تنید او سلام او لنگری ورشتا او ورو دستر بوده تو رو ده اللهم خوشنه خطا آمین آمین ده دیده لنگری میرکنه نصور اگه تر نصور رو کن دمیه تو دودی کن لپر بوده او سلام لا چا بوده اونیم بچه دو بارون شروع کردن. دور رو باتور رو گرمی. پیدا کو.